أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. من د هر صورت په ابتدا کې پنځه خبرې کوو. دا پنځه خبرې هر یو قاری د قرآن هر یو طالب د قرآن دا زده کړي په ځان کوی کې چې دې فائدې څه دي نو ته قرآن اسانيږي. اوله خبره صورت مکی ده که مدني هغه موږ وجه بیان کړو او نزول قسم ده ترتیب قسم ده. دویمه خبره ربط د صورت د مخ کی صورت سره. دریمه خبره امتیازات صورت په نور صورتونو باندې او څلورمه خبره مقصد د صورت یا ادوار د صورت او پنځمه خبره تقسیم د صورت. دا تقسیم بعضو کیو بعضو کني. د دې صورت په اړه کې لومړی خبردار چې صورت مدني دی او تر په کوشش چې په دې کې څه دي په دې کې احکام بیانېږي. صورت مدني دی. نزول کې واقع د 87 نمبر. سورۃ المطففین پر نازل شوی دی. سورۃ المطففین آخری سپارہ کې شپږم نمبر سورۃ دی اور ترتیب بدا سورۃ دویم دی. سورۃ فاتحه پر لګول شوی دی. دا لومړی خبره شوه. دویمه خبره ربط د صورت یو دا دی چې مخکې صورت کې وایي چې الحمدلله د خدای توب ټول صفتونه خاص الله لري. اندلتا آیت نمبر 21 کی وئی یا قوم اعبدوا الله یا قوم اعبدوا الله یا قوم یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم. ځکه هغه الہ دی چې تاسو پیدا کړی ستاسو مشران پیدا کړی. دیو جن بسې راړو. دویم ربط مخکې صورت کې وي رب العالمین. تو په دې صورت کې آیت نمبر 22 کې وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. خوراک درکې تاسو رب دې دیو جن بسې راړو. دریم ربط مخکې صورت کې وی الرحمن الرحیم. عالم روانو والا ذکر اخاتم روانو والا دې. نو دې صورت کې آیت نمبر پہلا نا عام مہربانوں والا ذکر کئی دا آیت نمبر 21 نہ رستوں کیا مہربانہ دا جی پیدا کری خوراک در کئی دارنگی عزت من کری انسانان سر بابا معزز کردے دے دا تر آیت نمبر 39 پورے. آفات مہربانیم ذکر کئی بدی صورت کے آیت نمبر 39 نہ رستو کہ بنی اسرائیل باندې خصوصی مہربانی کړی دي. د دیو جنور بسې راړو. د رحمانیت او د رحیمیت نمونې ذکر پسې راړو. څلورم ربط مخکې صورت کې وی مالک یوم الدین. دلته آیت نمبر 48 کې پای تفصیل کړي چې قیامت پر ورځ باندې په څنګه طریقه باندې کار کیږي. نو نه به څوک ضمانت کول شي چا نه به رشوت چلیږي او نه به سفارش چلیږي او نه به څوک په زور خلاصولی شي. دیو جنور بسې راړه داسې ورکړه. پنځم ربط مخکې صورت کې وي ایاک نعبد. دا وی ذکر کړی وه. نو دې ځای کې آیت نمبر 21-22 के पदे बहाने दलाल ذکر کول 15 ځکه عبادتو کوي چې تاسو پیدا کړی تاسو مشران پیدا کړی دي
زمکه له فرش کړي اسماني چت کړي خوراک درکړي دیو جن ورپسې راوړو یا مخکې صورت کې وې ایاک نعبدو دعوا وا نو دې صورت کې امر چې اعبدوا ربکم عبادت کوي در خپل دیو جن ورپسې راوړو وم ربک مخکې صورت کې وې ایاک نستعين دلته 153 نمبر آیات کې د استعانت ترکیب او خیر څنګه واړي استعینوا بالصبر والصلاه په خپل عمل باندې الله نه واړه اتم رب مکه صورت کې وی اهدنا الصراط المستقیم دې صورت کې سر کوئی چې ذالک کتاب کثرت مستقیم باندې کله کې دل واړي ناغیر فردا کتاب ذریعہ د پدې ځان کوی کله بشي بل ربط مخکې صورت کې وی صراط الذین انعمت علیهم نو بدی صورت کې د منعوم علیهم منعم علیهم چوتوي د منعم علیهم او مغضوب علیهم او د ضالین دا غي بیان کو تفصیلی الته کې اجمالو موږ درې فرقې ذکر کوي اجمالاً دلته تفسیرو آیت نمبر 5 پورې د منعم علیهم صفاتونو آیت نمبر 6 کې د موضوع علیهم صفاتونو ادایو کو د دنیا او د آخرت او آیت نمبر 8 نرسو تر اخره پورې 20 پورې دا د ظالمو تفسیر او د غي صفاتو د غي حکم د دنیا او د آخرت دیو جوړ فسراړو لسم رب مخذور کې غیر مغضوب علیهم والضالین نو دې صورت کې یا مخکې صورت کې بیان موضوع علیهم شدید صورت کې سبب د غضب ذکر کړي جگہ تبریکا سټ دے سوشو لشو بزاڑیر دیر شیر خدا کافی دی امتیازات دو صورت ممتاز دے پا بیان دو اصول و سمانیہ و باندے من پا اصول کیویلی وچو قرآن کریم اتو اصول بیانی سلور اصول مهمہ اگه اصول چه اگه تعلق دی ایمان سره ده او سلور اصول مهمه ده اگه اصول چه اگه سلور ده دی ایمان ده دی اصول امداد کئی نو پا دی صورت کی اگه اتوار اصول بیانی خو سلور مصرحان بیانی او سلور طبعان ذکر کئی سلور چکم مصرحان بیانی اگر اثبات توحید یا ثابتول دا اللہ وارد فضاد صفات کے اثبات رسالت ثابتول دا نبی اسلام پیغمبری چاہی اخیر پیغمبر دے او صداقت دا قرآن کریم او ایمان بالآخرہ دینے دا ادبا دا اصول مهمون اغسی دی توحید اور رسالت دا ادبا اغسی دا اصول مهمون داونا اگر اصول مهمون دو چکمو صداقت دا قرآن ایمان بالآخرہ عادی کی ضمنان ذکر گئی اور دو ممداتو تنظیم او